أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالكرو ويلكم باك تو ماي شانل. زعما ويتو لايك كامل شي خپل مولي جاي رورو رادا رورو رادا ما بقي خپل ډیوټي سرانجام کړ صحیح را دي ته بقي خپل استنه ولا غواړه شنو چورونه او دا چې خوري په دکانونو کې اسکا بیا نه کوم چې وسی استنه ته جړل پیدا مالګلو نو ما خپل ډیوټي سرانجام کړ او نور پیسې می سي ما حل کړو صحیح دا مالګرو بلې و ضروري خبره پرونه ته یو کس وای بلی مخه نه کی اخما ته ریګولر وای دا ما لایف ته راځي د قشې می سي سي دا یو خو شارو خان یې جدا خبره ده سلمان خان یې جدا خبره ده جانگیر خان یې شهید خان یې خو جو ډیر غټ کسان دي کنه لکه بده اکټینګ بده فیلډ کې بول یا دي سي دي شه شه وګورې دا ما ته بیگا یو کس وځي مرګ ته ته څنګه ویډیو کنه کې واغه او دغه او ماړه ما ته ورته راوځي زبدا شه پریدم ته شروع کا زبای پریدم نو بیا او دا هغه کس وګانه چې د ما یو دوه کاله مخکې په موټر سایکل وړه او د سره ما خکړي دا په شوي سره ما خنه غړل چې خپل موټر سایکل نو سره ما دا خو وکړه خون بابا ته لاړو جنازې وکړه خټې مې ور سره واخس بیا راځو دا در سره د د سره زما کو اپریشن د ما سره خو وکړه یم بد وکړه ما در خو وکړه غلطیانی خیر دا نېچرلی خبره ده زما غلطیانی به تاسو ته پتی تاسو بل ما ته پتی دا نېچرلی هو دا معاشرې خبره ده مګر زما د غلطیانو به تاسو ته پتی تاسو د غلطیانو به ما ته پتی دا یو نیچرلی خبره ده وګورئ وګورئ په خپله خیر ای دا او نیچر ته سره شاهرو خان سربار خان سره تعلق لرم زه به دې شي راوځم او ډایرکټ به هغه مقام ته ورسم ډېره ګرانه خبره ده په یو کس چې نه چلولې کېږي ملګرو ای دا ځینې شاته ډېر غټ محنت غواړي غټ محنت بل ما چې کوم دی د سټارټ نه په دوو دقه جوړ کړو دا که زما د سټارټ نه بدې چینل اخړی وی کنه یو بلاګي مطلب یا چېرته ځې راځي ویډیو بیا دونه ګران نه وو خو دی ما ځان ته بس ګران کو په دې وجه مې ګران کو چې پس ټایم کې یو کانسپټ وو بیا آسان وزګار نه یا هغه دغه پښتنو خو تاسو پته لري بل لپاره بیا نور ټایم هم نه وباسي او ډېرې قیسې کنه نو په دې وجه باندې ټیک شو ملګرو پل مس انډرسټینډینګس ختم کړئ د دې مایند نه د یو شي نه خبر نه یې کنه یو سړی به ډېر غټ ډګی چې بس ویډیو وکړه اپلوډ کړه ته ما چې داس کا ویډیو ګانې دي تاسو درځي کنه ته ما درې څلور غنټې ضایع کوي په ایډیټینګ کې صرف دونه پروفیشنل ایډیټینګ نه لري غواړي ها دا سیمپل ونه کې بوته دی وره صحیح ده نو چې داس نه خبر نه کنه پای کې ګوتی موه هاي ایک ملګرو بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم ملګرو دا خیر سره راغلی وو عابد موټر سایکل د ټیرونه بدلو ملګري صحیح ده عابد د موټر سایکل مسله د کشمیر د مسلې نه ډیره غټه وخته د سې د کنه بي دا ډیره غټه وخته دا ولې دا د سې جایل سړی په شو یو چې لکه مطلب دا د سوق بوالو هغه پکې مو آیا مالا په مسلې جوړ کې عابد ملګری موږ نسو نه ټیم نه انتظار کوو تقریبا ینټه یو ونی مګی ملګری بدی سیټ گاډی زی راځي او دادوړي پامون باندې لګی کنه لګا سونا نه انصافې خبر را رسیدا اگر راغله مو وګه شوې مزانه مو که سوچنه چور ملګری ته کچې ته وو ګنټو نه دو یو ونی می ګنټه نه انتظار دم انتظار صحیح را نو سی ویلاله درو ته په دې کم ته بزم هم جی دا ونه سمیا په دې کوټه ودان شو خیر سره صحیح را ټیک تاها مې بسکټ ترکا مې بسکټ شابه ټیک تاها وایو بس ټیک تاها وایو پتی جاو ټیک تاها ها آکا باری تنه وې ټیک تاها وایو ټیک تاها وایو ټیک ها وای زو وای وای ټیک تاها وای کنه ملګرو په اصل کې دې ته ویل شي میری بسکټ خدا ما ماریا کړی دی دا ما ولې ماریا کړی دی واده مینه دی کړی به دې وجه زه ورته خوشحالېږم صحیح ده دا ماریا بسکټ چې دي دا ما ځانه واغستلې اوس په وخورم بلې مهنګاته دې زمانه کې په 40-50 روپیز به میلاوېدل نن په 70 میلاوېږي صحیح ده ټیک ته ها ها ملګرو د جنې سټایل چې کا به دا دې ته زم تعالی سي بسکټ نه لر کوم وګ دیکھا تا تا نا مې نه مو خلطه مې وران کړې لږ وګ دیکھا زور زا بسکټ نه لر کوم زا شبا ها ها
مدل لري نغاتا مزه کوي ها شبا تا بو دري گنڈي تا کشان ولاړي يا بوله بسکټ ورکه يا بلا تا کشان خپو ولاړي اے تا شبا ها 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 اولي خاده تا له بسکټ تر کوم دا شوالو نظر کوم درځه شابه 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 ټیک ته هاوه به در کوم ټیک ته ها و ټیک ته هاوه ټیک ها زو خاط در کوم درخه لکه د یو بسکټ ته پارا ته دونا د فلمونو ګران ګران پټونه کې دونو خپل اکټینګ کې ته خو ډیره کم خلاصه دی ډیره ایمان څه بسکټ واره یو بسکټ مبارکباد مبارکباد اوس وخانده وخانده جو ٹھیک ٹھیک تا ہا جو ٹھیک تا ہا وایا ٹھیک تا او جا لالچ بری بلا ہے دسی پک ویلے شی ہا لالچ لالچ بری بلا ہے ہا بد بد گورا بد بد گورا شی راکا مال نہ جمع بیس کر راکا بیس کر راکا ہا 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 ډیر رقم خپل خا دی ډیر خاتمه او پیجن نه ها ډیر رقم خپل خا دی ها ډیر انګرو ما د ښکارې جزما په خبره باندې اکشن غسه شوې ده سیدا او په خلکو کې لګړې را حیا را پیدا شوې ده نا وینې ملګری د عبد الحق آرډر باندې خلکو ملګری زیږی جوړ کړی ده دا وس ویلې شي دته ویلې شي د پښتنو ما اشترا سیدا ملګرو زمانه نه نه ویلاګ ان شاء الله به دې ختمي کی سیدا کرکٹ لدلے وہ ماں رالا ماں پائی پر اس سے والے کروڑی چاہیے او داس میں لازا شیر رہتا رہے چو وہی خلق بہر سہر سوائی خلق بہر سہر سوائی رچا چا خلیل ببر غولے جوڑا ہوں